دا قرآن کریم استازو آغا دا سے پیغمبر ہو چاگا با صحابہ کرامو تت شیخ دلو مڑا ٹولو آئے شیخ دلو لگ ملیانو نا پختناو کے خیر دے اس پینا ورزدا پتورش پکیتے پختناو کے یو بل طرف تا دیو گوری بیا دی پٹخونتی جواب در کی خیر دے رازدارے کی دی درتاو آئی مالائے ہم وخائے چی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن نا علاوہ بل کتاب صحابہ تخود لیوی شتا ویبا مڑا اے خلقو نن منگا پا دی باندے جگڑا مڑا تو دیو باندے نئے مڑا تو فلانے نئے اے خلق محمد مصطفیٰ دیو باندے وہ نمڑا بڑا گاندی ہوئی زوانان خواسی پا جذباتو کی خبری کئی پا ایمان ہوایا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیو باندے وہ لگ رہا تا پزور آئے ابو بکر صدیق دیو بندے ہو اے خلقہ داد دیو بندی دا بریلی جگڑا اے خلقہ داد عثمانی دا غیر عثمانی جگڑا اے خلقہ داد پنجپیریو دا وحبی جگڑا پا ایمان آیا دا منگتا محمد مصطفیٰ خود لے دا اے خلقا تاسو تے اروری خود لیوا آغا اروری چشوا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود قرآن استازو آغلا اللہ دا سے اخلاق ورکڑیو دو قرآن پا وجہ وَكَانَ خُلُقُهُ الْقُرْآن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلار کی تیرے دا ایوا خزوا خاص بحقی گندگی ساتلا عمر بولاڑوا چکل بے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولید چراغے دیکھو توجہ کر یو خبل قامگور کلا بھائی چھ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولید چراغے نو بیا بے گندگی پہ وروا چولا ہر طرف تا بے غور و سوچ کولو چھ کم طرف تا محمد مصطفیٰ روان دے گندگی پہ اچھے آگا خزبی مارشوا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگا حسین پیغمبر چاگا دس پگمینہم دیر زیاد حسینو اغزان سر سوچو کو نن سوم ورز دا چاہا زنانا نشتا چل دے چدا گندگی نچائی چانے تا پوسو کو ورطویوی افلانے نخکاری ورطویوی چی جیہا غبی مارا دا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف یوڑا کور پختن اوکڑا دروازہ ورطا وٹکولا دا حقی وزوان لوروا آغارا ہوتا حقی دا دروازی پچھن کی ولیدل چھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ولاڑ دے آغا پا منڈا منڈا لاڑا مورتے ہوئی چھے مورے ماتا توی چھے دخ خزلیو گندگے پہ ماچوا آغا جوان طاقت کی سڑے دے آغا دے راغلے دے نمو کور کے نارے نشتا زمنگ خلاص ولو تے چوک نشتا منگ بہوستے چوک خلاصے زما استابی عزتی بہو کی دروازی تا ولاڑ دے دروازہ ٹکے و موری ما خو سردت تور کڑے وچے دا کار مکوا آغا موری سرد دی چی غیر مسلم وا آغی محمد علیہ السلام دا عاداتو دا اخلاقو نا خبروا ورطویوی چھے اے بچیا ماوری دلی دی چھے محمد دا بد اخلاق سڑے ندے آغا دا کنزلو والا ندے آغا دا بیزتیو والا ندے آغا دا نفرتنو والا ندے آغا دا محبتنو والا سڑے دے آغا باندی دا اللہ جل جلالو کلام نازل شوے دے آغا خلق لدا اللہ کلام بیانے خلاصا کورتا دروازہ دا آغا بانیت چرے خراب نوی کلے چھ دروازہ ورت خلاص کڑا سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم آغا حسین پیغمبر آغا خیستہ پیغمبر
حسن یوسف دمی عیسی بیزاداری آنچ خوبان ہما دارن تو تنہا داری آغا حسین مخولا محمد علیہ السلام راغ دہغی خد پختن اوکڑا بیمار پرسی اوکڑا اے دو پلے مسلمانا پا ایمان وایا ستا جماعت کی یو مولا دبل جماعت دب مولا پختن کئی امریکی نه برغلی یو کس پکیارا تاسوی چې نه د امریکی والا دی نه انډیانا مولیان راغلی تاسوی چې نه برطانیې نه راغلی نو په ایمان وایا یو پاکستان اوسېدلو والا یو مسلمانان یو کلمه مو ویلې ده د الله کتاب مو ویلې دی هغه یو کلماتو هم وایي هغه زه هم وایم ستا په جبه باندې هم ده چې اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله سوجدا اغزے کی مینا وانن مینا ولے نشتا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کلاچ خیبر نا گرا وحلوا گیر چا پیر صاحب کرام ناستو آغا خیبر دا غید قلینا یو تور حبشی روتا اغبا دا حقو یهودو مال سراولو بار روتا وی قتل چی دا مسلمانان گیر چاپیر پوجونا غوندی ورطوی چه اے خلقو ستاسو آغا پیغمبر و بادشاہ چرت کینی ایوا کمزور و غریب غنی خیمه ورطو خودلا ورطوی چه زمان بادشاہ آغا خیمه کے ناس تے نہ دربان ولاڑ دے نہ ہٹور بچو نن سبا خوچے وا سر لورزے سپایان بدی مڑ کی چشے بدی کی په سپیړو په سکونو باندې داسي کی چې ان شاء الله بیا به کور کې څوک نه پیژني هغه ور روان شو سیده شکل په خیمه باندې ورننه وته او ماه تابان د نمرو د سپوږمۍ نه حسین انسان محمد مصطفی خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم ناسته ورته وی چې پیغمبره ته د الله پیغمبري هغه ورته چې آو ورته چې ستا څه پیغام دی هغه ورته چې د یو الله عبادت کول او په ما یو کتاب نازل شوی دی د الله کتاب د هغه مطابق زندگی تیرول هغه ورته وایي چې بادشاہ یعنی پیغمبرام کچره زدا قرآن ومنم زستا کلمه وایم نو ما د پاره بچ شوی آغا ورتوی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آغا ورتوی چه کتا کلمہ ویلا تا دا اللہ کتاب زدکا نو تابا منگا غیگی تزان سر نزدیکو او یوم البل مخباد بد خول کو او آغا ورتوی چه دا اللہ رسولا زخو دیر تک توریا مانا بدبویزی ما با هم تغاڑیر تدا نزدیکے آغا ورتوی چه آو کچر تا کلمہ ویلا تا دا اللہ کتاب سے نی سر و جنگولو من با تارا واخلو سے نی سر بد و جنگو آغا ورتوی چه اے دا اللہ رسولا زخو دیر تک توریا اللہ جل جلالہ پیغمبر علیہ السلام ورطا فرمائے کہ اللہ جل جلالہ با ستادا تروالے پسپین والی باندے بدل کے تاب اللہ دا سے خیستہ کے دمر بد حسین کی چی خلق بحیران شے آغا ورطوئی چی دا سوائی ما با تزانتا غیگی تنز دیکھے او ما با اللہ خیستہ کے آغا ورطوئی چی آو نو آغا ورطوئی چی مالا کلمہ وایا آغا فوراً وائی اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ ورسولو آغا بیزیو گڑی پردے رائستی دی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائی وہ سٹولنا والدا کارو کا گڑی بیزیستاو زمنگنری دادی یہودنا پا معاہدے باندے راوستی دی گڑی بیزی والا واپس کا کمنگوے منگ بہتے شمال غنیمت تیرا والا ہے اے خلقا دا مینا پس باندے وا
سیدنا ظاہر رضی اللہ تعالی عنہ آخری خبر کو یو تکتور صحابی دے غلام دے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے خلق تینا نفرت کئے کملار باندی چیزی خلق ورطلار پریگ دی مجلس کے ورسر سوک نکینی یو عورت بازار تا وطلے دے بیال یو زے کے ولاڑ دے زکر چی خلق ورسر ننزدی کیگی چی آغا رنگ نڈیر تور دے آغا العیاذ باللہ یارا دو خلوب ہوئی نزی پیغمبر علیہ السلام لیدہ چھ سیدنا ظاہر رضی اللہ تعالی عنہ دو قرآن طالب دے دو سشی طالب دے قرآن طالب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گیر چا پیرو لیدل سیدہ ورگے اللہ اللہ پیغمبر علیہ السلام جدا شان دے فقیر خوینے دی لکہ دا تبلیغیان کل خلق دی سشے دی ہچا نہ نفرت نہ کئے ہر سڑے رغاڑے باسی ہر سڑی تا دو قرآن منشور دی ہر سڑی توائے رب سے ہونے اور مخلوق سے نہ ہونے کا یقین بناؤ اے خلق اللہ نہ دکے دو مخلوق نہ دنکے دو یقین پیدا کے دا بنیادی خبر ہے خلق دغا قرآن دکے دا مسئلہ بتاسو تورسے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورغ شا طرفنا سیدنا ظاہر رضی اللہ تعالی عنہ باندے دوارا سترگی دا شا طرفنا پٹکڑی آغت نا زان خلاصا ولو سڑے چھکلا دا شاہ طرف نا انیسی نا آغت زان خلاصای ویوی چھ سوک دے چانی ولیم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گپ شپ پتور باندے ہوئے سوک دے کا غلام خلے من یشتری العبد سوک غلام آخل را سرے آغا آوازو پہ جند چید سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم آواز دے کلے چی آوازو پہ جند چی پیغمبر دے نو بیائی دا زان خلاص ولو پا زیبان دے رسول اللہ پس زانو مگلو شاعت زور کولو چی خپلم لا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سینے سرو جنگی دچوی من یشتری العبد سوک دے کا غلام آخلے نو آغا ورطوئی چے دا اللہ رسولا کتا ما خرچوی نو سو خودیر ارزان یما زما خو ہیچ قیمت نشتا مالا خود سوک رانیز دی کی گینا ما بدر نسوکو آخلی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطا تاریخی الفاظ ہوئے ولیکن عند اللہ لست بکاسدن اے سڑیا اے سیدنا ظاہر رضی اللہ تعالی عنہ واللہ چت دا اللہ پا نزبان دے ارزان ولی ارزان نہیں تد تشی طالبی اے دا پلے مسلمانانو نن ماو تا دا اللہ کتاب پر خیرے زدر تا منبرو محراب نہ چگے وہماں واللہ تاسو بڑیری خبر اورے دلے تاسو بڑیر پیغامون اورے دلے سوک بدر توئی چی زما جماعت تراشا زما جماعت کی رکنیت فارم ڈکا سوک بدر توئی چی مالا ووٹ راکا سوک بدر توئی چی ما سر ملگریشا نا منگا چری چاہتا دا نوایو راشا زما جماعت کے ملگریشا راشا ما سر رکنیت سازیو کا نانا زمنگا اعلان دارے زمنگا خبر دادا زمنگا دعوت دارے کم جماعت سر چی تعلق لرے ہگا جماعت دے مبارک شاہ کم مولا پسے چی منز کئے ہگا مولا دے مبارک شاہ کمی محلی سر سے تعلق لرے ہگا محل دے مبارک شاہ منگ صرف دا وایو چی دا رب العالمین کتاب ستا محل کے ہم پروت دے ستا جماعت کے ہم پروت دے ستا کور کے ہم پروت دے اے خلقو ستا سکورنو کی چکم قرآن پروت دے دا پنج پیریانو قرآن خو نہیں لگ پزورو آئے دا پنج پیریانو کتاب خو نوی دا پنج پیریانو پو پریسنو کے خو چاپ شوے نہیں
خی وګوره گیر چاپیری واړوي کچری ور باندې لیکلی وی چې پنځ پیریانو چاپ کړي دا د پنځ پیریانو کتاب دی نو بالکل بیا ونلواله بیا به د رب کتاب نیوی بیا به زمنګ کتابي مونږ خو تاسو ته خدای خبر چې تخکارو اے د الله بندا کچری دا د رب العالمین کتاب وی ستا کور کې هم پروت وی ستا جماعت کې هم پروت وی او رب العالمین را لګلې وی دا چارا لګلې وی لګ پزور وای اے د پله مسلمانانو تاسو دی الله کلام باندې قسم وی دا کلام چارا لګلې وی لګ پزور وای دا د چا کلام دی پیمانو آیا دا جبرائیل علیہ السلام راوڑے دے او کنا تاسو دے بیا پا اللہ پا دی کلام باندے قسمی دا پا محمد علیہ السلام نازل شوے دے او کنا بیا دی تاسو دی رب کلام باندے قسمی دا دا غلطیو نپاک کلام دے او کنا نو بیا ولی نوائے بس دغه خبره زمنگ دو ټول تقریر خلاصہ دادا نه چې منگا ومانی نه زمنگا مشران ومانی منگ در باندې ځان نه منو منگ در باندې مشران دیکھو ګوره یار منگ در باندې ځان نه منو منگ در باندې مشران منگ در باندې جماعت منگ در باندې څه شی منو قرآن داد اللہ کتاب سے چالوستے رے آغاز دمرا محترم شوے رے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سینے سر جنگ گئے پیغمبر علیہ السلام اغلا زیر ورکے ورتوئی چی ولیکن عند اللہ لست بکاسدن ایس ظاہرہ تد اللہ پا نزبان دے ارزان نئے اے دا پلے مسلمانانو تاسو دا اللہ پا نزبان دے اخفل زنونا ارزان والغاڑے او کا تاسو گران والغاڑے تاسو زنونا قیمتی کا والغاڑے او کا نئے غاڑے مڑا ڈیر کم جواب مراکو لکے چٹولے نا غاڑے اے بڑاگانو اے نوجوانانو 50 پہ تکال تیر شو گیر چاپیر دیر ملیان شتدی زد چا بد نوایا مازکا چی دو ملابت بسڑے سوائی ملابت سڑے نشویلے گرانا خبر تاخویل چی بہار راشی زبدر شما درو جن وی بہار تیر شو ترا نغلے و مولانا صاحبا تاخو پٹکے دا اللہ دا کلام دا پارا وحلے ہو تاخو چندی دا اللہ دا کلام دا پارا کولے تاخو مدرسے تا دا اللہ دا کلام دا پارا لاڑوے تا چے کلام حلی تراغلی تا دا عظم کڑے ہو چے زبد رب کلام خلقو تا خائما لگ بوڈاگانو نا پختناو کا تا پا 500 کالو کے ورطا دا اللہ دا کلام درس کڑے دے ہو کنا تا دا خیست خیست بوڈاگان دا پر رب باندی مہین بوڈاگان دا حق ادوانان و حق بوڈاگان چی دوی خپل عظمت هم تا باندې قربان کې چندې هم پتا باندې قربان کې تنخواګانې هم پتا باندې قربان کړي ستاد کور ضرورت ته هم دوی ولاړ دي هر څنګه ګرانه مزدوری چی وکي خپل حق حلالو پیسو نا پیسې را واخلی ستا بچو لپاره کپڑے کوي دا غوي تانا هیڅ لالچ نشتا ستاد زمکه لالچ و تعالی درکړه ستاد تنخوا لالچ و تعالی درکړه ستاد زکات لالچو تعالی درک ستاد سرسایت لالچو مطلب تعالی درکړه ود الله بندا تا چې څو غختل عوام درکړل عوام تا نه صرف اور صرف د 4000 غواړي نو تا خود الله رضا د پاراغته د الله کتابونه خودل هغه عامی مسلمان هغه بوډا هغه ځوان چې هغه څلریش ګنټو کې یو څو منځونو کې دعا کوي اهدنا الصراط المستقیم اے اللہ زلا چاریما یا اللہ زب علم یما یا اللہ ما سردار بے علم نشتا یا اللہ ما تا صراط مستقیم وخایا یا اللہ ما تا نیغلار وخایا یا اللہ پا حقی لار میں روان کا چکم لارا تا تا درغلی دا
وای که نوائی صراط مستقیم غواړي الله فرمایي وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله اللہ جل جلالہ فرمائے اے مولانا صاحبہ اے دو دنیا خلقو دا خلق صراط مستقیم غواړي تعالی زمکه دې د پار درکې چې منګلا صراط مستقیم او خایا تعالی چندې زکه درکې تانا صراط مستقیم غواړي اخپلو رشتہ دارو لا زکات نو ورکے تالے درکے تانا صراط مستقیم غواړي اللہ فرمائی وان هذا صراطی مستقیما فاتبعوه اے خلق دا قرآن صراط مستقیم دے دے پس نیغ روان شے نو پیمان وایا مولانا صاحبہ تا زمنگا مشران ہوتا زمنگا عوام ہوتا زمام میندو خیند ہوتا کورونو کی ناس تو پرددارو خزولا تاپت لوڈ سپیکر باندے دا اللہ کلام پشپی تو کالو کی ویلے دے صرف الفاظ علی پلام در الحیمین در حمدال پی زمانگا لقا کیو سڑیو مولا تراغے و تویو چی مولی سیب زما دا ٹکے سور ناخلی مولی سیب ارتویو چی تووی دا تنگ سور ناخلی اگو تای چلی پلام در اللام دل زالی زرزینون در نا آمنو ویچی تی بیاو آیا چلی پلام در اللام دل زالی زرزینون در نا آمنو ویچی گوری سور ناخلی اگو تای چی ٹکے یو وی روانی دا بلکه چو سور بوالی مولانا سیب دا تو دا زو دا بل چې کمی مسئلے بیانو دا سور نہ اخلی سور با دا اللہ کتاب کی اخلی اللہ دا عوامو دا مسلمانانو دا پارا صراط مستقیم تا سیدہ کولو دا پارا اللہ کتاب را لے گلے مشرکان دیر طاقت کیو روم دا فارس لوی لوی بادشاہے نوی نن سبا دا امریکی طاقت نا دا غوی طاقتو نا پا غوخ کی دیرو اللہ دا غوی دا مقابلے دا پارا تشیرہ ولے گلو لگ پزور وائے چشے راولے گلو او پا ایمان وایا حق صحابہ کرامو کلا چی قرآن کریم ولوست قرآن کریم باندے عمل وک پا ایمان وائے لویو دوانانو بڑاگانو مولیانو پیرانو محمد مصطفیٰ چی کلا قرآن تاوت و تبلیغ خلق لورک صحابہ کرامو قرآن زدک و ایمان وایا دا آغا وقت لویو طاقتنو لیماتی ورکڑے واو کنا دا چشی پا وجہ بلا خبرکون صحابہ کرامو پخپل ما بین کی نفرتونو کمینه وا یو سڑی با صدقہ دا گڑ یا دا پیسو خی او سر با یو کور تا ولی گل صدقہ کی اغوی بخپلو خزو سره مشوره وکړه چې د خوا کې کور ډیر وګيري اغوی له ولېګي اغوی به ولېګي دوه اغوی له به ولېګلو اخ کور ولا به مشوره وکړه چې هغه خوا کې کور ولا منګ نه ډیر وګيري اغوی به بلته ولېګلو په ایمان وایا تا مولانا اوریدلی دي کنه چې هغه صرف خې دوباره هغه اول کور ته رسیدلی لاس کور ته کې رسیدلی و کنه رسیدلی تا کې هغه مثال شته ستا مولاله چې ته صدقه ورکې بل کور له به ولېږي الغټ من الغټ ولو کان پشو سر منګه حق خبره کو چا پسې نه کو خپل ځان منګه مولیان یو کنه نه دې زخلاص ولې شم په ورځ د قیامت نه دې زما مشران خلاص ولې شي نه دې پنځپیریان خلاص ولې شي نه دې دیوبندیان خلاص ولې شي نه دې اهل حدیث خلاص ولې شي نه دې شیخ الحدیث خلاص ولې شي نه دې شیخ القرآن خلاص ولې شي کته خلاصېږي تابد الله قرآن خلاصې څه شی ول خلاصې د الله قرآن د الله صفت دی او د خلاص ولو والا څوک دی اے د پله مسلمانانو قبر کې بچ کولو والا څوک دی عذابونو ناساتلو والا څوک دی لګ پزور وای پولیس رات باندې د بجلی پړق په شان تیرولو والا څوک دی پیمان وایا میدان حشر کې حساب و کتاب کولو والا څوک دی جنت تا یا جہنم تا لگلو والا څوک دی هغه رب پت شي راضی کیږي یو خبره کوم اخر کې
منگ دا ټول بیان صرف د دې د پاره او چې خلق منگ ممنه چې شی ومنه دا بده خبره ده دا د پنځپیریانو خبره ده دا د يهوديانو خبره ده دا د سیاست خبره ده اوس د الله دی کتاب په مخ کې د الله په وړاندې د عهد وکړي چې نن نه بعد به موږ خپل جماعتونو کلو کې په هر کوشش چوي یا په خپل مولا یا د میموري کارت په ذریعہ باندې نن نه پس به موږ د الله کتاب لولو به کنه بلولو نن نه پس لاس پورته کې وعده وکړي لاسونه پورته کې لکه زمو ګورم بعض خلکو نه پورته کړي دواړه نن نه پس به د الله کتاب ترجمه سره زدکو کنه مبارک ان شاء الله دنیا او آخرت خیسته کا واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین درود شریف وای درود شریف نه پس دعا ډیره قبليږي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد یا اللہ دا حضر جمیمان کامل نصیب کا یا اللہ چکم دے پر آواز دی چا ورطا غگنی والے دے زڑا حاجتنا شرعی پورا کا یا اللہ سمرا چدا دا علاقی خلق دی یا دلتا حاضر دی یا ندی حاضر یا خپل دی یا پردی دی یا منگ سر لگی یا نہ لگی یا اللہ قدمون انکے تلو کے واچوا یا اللہ پا یو قدم یہ گناہون معاف کا یا اللہ پا یو قدم یہ درجات بلند کا یا اللہ چې څومره کسان راغلی دي یا ندی راغلی چې چا لاس پورته کړي وي اے الله د زړه پر ازونو ته خبردارې چې چا څه حاجت زړه کې نیولې ده یا الله حاجات شرعیه پورا کا یا الله چې د چا څه حاجت زړه کې ده یا الله حاجتونه شرعي پورا کا یا الله د ټولو ګناهونو معاف کا اے الله کده چا ودونه نشته نه کمل ودونه ورته نصیب کا اے الله کده چا اولاد نشته نه کمل اولاد ورته نصیب کا اے اللہ کده چا نارینه بچی نشتا نارینه بچی ورته نصیب کا اے اللہ کسوک بیماران دی تو ول شفا ورکا یا اللہ کسوک قیدیان دی په خپل فضل و کرم را اخلاص کا یا اللہ کسوک مړ شوی دی یا اللہ د قبر د عذابونو نه وساتا یا اللہ کسوک ژوند دی د غوی په عمرونو کې برکت واچوا یا اللہ کسوک غریبانان دی کار د حلال و روان کا الہ العالمین کد کم خزو د خاوندانو په کورونو کې به اتفاقی وي یا الله زمونږ ایمان دې چې د تمامي دنیا عاملان او مليان جمع شي د چا په زړونو کې محبت او نفرت پیدا کولې نشي یا الله د خزو او د خاوند مینس کې مینه ته پیدا کا یا الله چې د چا کورونه وران دي ته آباد کا یا الله د چا کورونو کې اختلافات دي ته اتفاق او اتحاد پیدا کا یا الله د چا په کلو او محلو کې دشمنیان دي ته په دوستیو بدل کا یا الله عوام او علما ټول قران تکې نوا یا الله ټول د قران په خغو باندې ماړه کا اللهم ربنا آتنا فی الدنیا